د نظامی مرستیال جنرال عبد الفتاح سره خبرې وکړې، هغه له موږ سره ژمنه وکړه چې کله تاسو په دغه خبرونه کې غواړي موږ به خپل هغه مسلکی خلک تاسو ته درلیږو او تاسو پښتنو ته به جوابونه وي. که تاسو مرسته را سره وکړي دغه موضوعات موږ حتی د لوی سرنوال سره هم شریکولی شو او لوی سرنوال سره به د ټلیفون په لیکه موږ ته جوابونه وایي، ستاسو پوښتنې به جوابوي او کله کله کولی شو چې هغه ته بلنه ورکړو راشي دلته کښېني او ستاسو پوښتنو ته جوابونه ووایي. ګرانو لیدونکو، همداراز باید قاضي او سرنوال دوی د اساسي قانون 15مه ماده ډیره په پام کې ونیسي. کله نا کله په ټولنه کې داسې کیږي چې یو شخص مثلا قاضي وایي چې محمود په ګناه کولو قاضي هیڅ باور نه لري، یا په همدې توګه د جلیل په نوم یو شخص ده چې په غلا باندې متهم ده او د متهم توب لپاره هیڅ اسناد او دلیل د قاضي سره نشته، خو قاضي داسې فکر کوي چې کېدای شي دی په نورو جرایمو باندې لاس پوري کړي او دغه شخص توقیفوي. دی که اسناد ونه لري، دی په هیڅ صورت باندې د دغه شخص د توقیف او یا د زندانی کولو اجازه نه لري. ګرانو لیدونکو، زموږ د خپرونې وخت نور خلاص ده. ان شاء الله په بل خپرونه کې به په حل لارو خبرې اترې لرو او په دې به سره خبرې کوو چې که دغه ستونزې رامنځته شوي د دې ځانګړې لارې چارې کومې دي، څنګه کېدلی شي دغه خلک خپل ستونزې له چا سره شریکې کړي. لکه څنګه چې مخکې ورور پوښتنه وکړه چې موږ خپل عرض چاته وکړو، موږ به هغه ارګانونه تاسو ته در وښیو چې که دغه ډول ستونزو سره مخامخ شوي، بې ګناه چا زنداني کړی، بې ګناه یې توقیف کړی، اړوند ادارې به در وښیو او تاسو کولی شئ همغو ادارو ته ورشي او خپل ستونزې ورسره شریکې کړي. نور مو په مهربانه خدای سپارم. هیله ده چې ښه وخت او خوشحاله شېبې ولرئ. قانونی لارې چارې ستاسي او حکومتي کارکونکو ترمنځ د قانوني حقوقو پر وړاندې د چلند او کړوړو خبرونه. په دغه خبرونه کې د ولس او د حکومتي چارواکو په قانوني حقوقو خبرې اترې، ټلیفونونه، پیغامونه، مرکه او ډیر نور څه د قانون په وړاندې د حکومت او خلکو مسؤلیتونه څه شي دي. د ټولنې خلک څنګه کولای شي چې د قانون پر وړاندې خپل حقوق ترلاسه کړي؟ کله چې تاسو د قانون لپاره کوونکو ادارو سره مخامخ شي، څنګه کولای شي چې خپل قانوني حقوق ترلاسه کړي؟ آیا تر اوسه پورې تاسو سره کوم غیر قانوني چلند شوی؟ دغه ټول موضوعات